د عشق بنده سو سلامت خلاص شي دغه نره ګړما د مور زیږېدلې چې مطلب دې د یارۍ نو دلبره د رحمان سترګې دې ولې نه ګنډلې اے زړګیا محبت کی کرانیستا او ماڑے تلو خوبو دی دند دل درنیستا داغو کے چه دسترگو نے بائیگی یار دی زمزمے بس نورنتے درنشتا چې د عشق پرنګ اختوي څوک پخپلا هغه پوي وي ګیله نه کوي د بلا د ګل قدر د بورا بلبل سراوي ګونګټان وي نا خبر تل تر تلا عاشق د صدقانو خلقو کار دے ملویگی دا تحفہ د لم یزلا د بلال صاحب د مین نه قربان شم پس رو شگوی احد نرا وحلا هر گلی چی گلان در ناشرمیگی هر حسنی خوبان در نشرمیگی یا چه ناز خنده دیراشی پسرو لبو جنتونو کے رضوان در نشرمیگی توغه خونی که قربان پا محبت کی زن خبر کتا اویست دی عملات پاک اللہ دی دا حرم شریف غلام شاہ پاک اللہ دی دا حرم شریف خادم کا دا غسوال ہدا یا شاہ کا واسطہ